د افغانستان د انتخاباتو له پروسې نه د اروپایي ټولنې څارونکي پلاوی ټینګار کوي چې په انتخاباتو کې د ښه شفافیت او عدالت په هدف باید د شپږو محلونو رایې بیا وڅیړل شي. د دې پلاوی مشر تیجس برمن د پنجشنبې په ورځ په کابل کې خبریالانوته وویل چې د جمهوري ریاست په دویم دور انتخاباتو کې باید د بشپړ شفافیت لپاره له هرې ممکنې لارې ګټه واخیستل شي. د ښاغلي برمن په خبره د دوی څېړنې ښیي چې د رایو په شپږو زرو محلونو کې د درغلیو نښې او بې نظمۍ موجودې وي. د دې هیواد په ټولو برخو کې څه باندې شپږ زره د رایو محلونه بیا څېړنې ته اړتیا لري. دا د رایو د 28% مرکزونو څخه د پام وړ شمېره ده. زه د دې شمېرې په اړه سخت اندېښمن یم. تیجس برمن څرګنده کړه چې د رایې ورکونې داسې محلونه هم شته چې له 600 څخه 1500 او 1590 رایې د یو کاندید په ګټه کارول شوي. د ده په خبره په ځینو محلونو کې د نارینه وو او ښځو د رایو ترمنځ ډیر توپیر موجود دی او ځینې نورې سرغړاونې او درغلې هم ممکن شوي وي چې باید وڅیړل شي. په افغانستان کې د انتخاباتو له پروسې نه د اروپایي ټولنې څارونکي پلاوی د جمهوري ریاست د دویم دور انتخاباتو د لومړنیو نتایجو د ځنډېدو هرکلی وکړ، خو هیله یې څرګنده کړه چې سیاسي واک باید په ټاکلي وخت نوي ولسمشر ته وسپارل شي. په عین حال کې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون وایي چې په انتخاباتو کې د ښه شفافیت په خاطر د افغانستان په 150 ولایتونو کې په څه باندې 1900 محلونو کې د رایو د بیا شمیرلو پریکړه شوي. د دې کمیسیون ویان نور محمد نور آزادی رادیو ته وویل چې د اروپایي ټولنې د څارونکو پلاوی د غوښتنه د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون لخوا نه ده منل شوې.